ملګرو السلام علیکم راځو چې جوړ او روغ یاست ملګرو بدبختانه چې مونږه میچ بایلوي د سریلانکا خلاف ځکه چې د ټوله د ایشیا کپ چې دی دا د سریلانکا په غاړه دی پیچ چې جوړیږي د سریلانکا په خوښه جوړیږي دی دا پیچ د بیټینګ لپاره جوړ کړی وو کستا په یاد دي تیر وارې یو سل شپږ جوړ کړله ټول اوټر د راشد غوندي بالر ته تیر وارې په اول بار باندې چکه ورکړه ځکه چې دا پیچ وو دی د بیټینګ لپاره جوړ کړی وو او پاتې سو چې دلته د جبار خیل دی دا ډیر سپکاوی کړی دی په کلاړیانو پسې مه غږیږئ دا هیڅ معنی نه لري دا د ویډیو دا تاسو وګورئ په یاد دي چې د ویسټ انډیز خلاف یې پنځه وکټې واخیستې په هغه ورځ کریم جنت ښه پلیر وو ښه کارګردګي یې کوله نن چې دی کیج نیمیسې ته خبرې پسې کوي ولې دا خبرې دا زموږ پښتانه څومره بې تعلیمه څومره بې دغه خلک دي تاسو وګورئ کیچ میسي ته ښکنځل ورته کوي دغه ورته کوي بد ورات پسې وایه دا مه کوئ دا هیڅ معنی نه لري دا د بې تعلیمه سړي کار دی موږ باید په خپلو اتلانو باندې په خپل دغه باندې فخر وکړو چې دا په دا دون لږ وخت کې چې خپل سپانسر هم نه لري دی په دونه غټ زړه میچونه کوي او ښه کارکردګي کوي خیر دا یو میچ بل هیڅ مشکل نه دی خو موږ باید په کلاړیانو پسې بد ورځ نه ووایو دغه کلاړیان چې موږ وطن ته خوشحالي راوړي او موږ ته خوشحالي را په برخه کوي دا موږ غواړو دا دوی غواړي چې میچ بایلي دا ته ورسي دا دلته یو جبارخیل دی جبارخیل په نامه دی ځکه نور نه پیژنم خو ده خبرې کړې وې ښکنځاوې هم کړې وې ډېر غلط کار یې کړی دی د دې پر دې باندې معافي واخلي پښیمانه دي سي چې زه دا رقم ښکنځل بیا نه کوم تایل دې ته دغه ته ښکنځل کې کلاړی ان تر ښکنځل کې کریم جنت تر ښکنځل کې اشه چې دغه اصغر کیپټن ورورې کستا په یاد تا شپ سی ویل نن چې یو کې چې مس کی ته د ښکنځل کې دا ورور دا نه په کرکټ په یی نه شي کیج دا بس چې پر خلا واره لا غوای د دې د ماوري دایس دی سوشل میډیا ته راوتل دي بس یو رقم ځان مختکی په کلاړیانو په سیګډی جدا د ته کرکټ ولا کور معلومی ریس د خبرې کی پر ما باندې ولا کا چکا وی ولا کا زما دا کیچ مسکی اله د چې جوړ ولا کا قسم په خدای ک کریم جنت نه کریم جنت د پرو ځای ته ولا کور ورسیږي ته وا پر ما ولا کا چکا وی تو چکا شه چې چې تی سولا در باندې وی دا کریم جنت او موږ ته په کار چې په کلاړیانو پسې خبرې نه وکړو دا زموږ ملي اتلان دي موږ باید دوی سپورټ کړو دا چې موږ سپورټ نه یو ورسره زموږ دغه نه یو ورسره مدد نه یو ورسره چې موږ یې سپورټ کړو دا بیا دې څنګه دا میچونه وګټي نو هیله کوم بیا په کلاړیانو پسې مه غږیږئ ځکه دا د کریم جنت خپله معافي غوښتې ده دا خو د هیچ چا زړه دا نه مني چې زه دې میچ بایلوم اول ته دا ګوره د ویسټ انډیز خلاف یې پنځه وکټې اخیستې دي په هغه وخت کې ښه پلیر نن ښه پلیر نه دي په مخه هم ښه د الله په امان